بسم الله الرحمن الرحیم د امریکا په ګډون یو شمیر نړیوال او د سیمې هیوادونه ولې د افغانستان اسلامي امارات پرمختګ نسی زغملای په وروستیو کې پاکستان ولې په بیلابیلو پلمو سره د اړیکو د خرابوالي هڅې کوي د تورونو سره سره د کابل او اسلام آباد د اړیکو جوړښت شونی دی کنه نن پر همدې د پوځي شنون کې ښاغلی احمد خان اندر سره باز کو اندر سره په خیر راسی د سیمې هیوادونو سره د افغانستان اوسنۍ اړیکې څنګه ارزوي یا ګڼي بسم الله الرحمن الرحیم تاغله سید فیض احمد لطیف صاحب تاسو او خپل تجرملو یو ډول ته سلامونه ونی دیلی وړاندې کوم وعلیکم السلام تاسو پیږی چې زموږ د پنځه سلیتو کلونو له جګړو څخه بله زموږ ګاونډیانو د سیمې ځینې هیوادونو او زبردواکونو دې ګټې پورته کړي په داسې حال کې چې د دوی د سیالیو په رقابتونو کې په میلیونونه افغان شهیدان شوي په میلیونونه بهر ته ماجد شوي او په میلیونونه افغانان همدا اوس هم موږ کونډې لرو یتیمان لرو او خلک هم د ډېر سخت اقتصادي ناورین سره مخامخ دي نو دوی ځانونه ډېر مالداره کړي دي او افغانستان ته کوشش کوي چې بیا جګړې راوړي او خپل د اقتصاد څرخې چې تل څرخولی ده بیا یې وڅرخوي بلې ګورئ دوی دا فکر نه کوو چې د طالبانو له راتګ سره په افغانستان کې کاملا څوګه سره جګړه ختمه کېږي او دلته به دوی یو سرتاسري امنیت راولي دوی دا فکر کوو چې افغانان به کورنۍ جګړې ته مخې کړي د پخواني جمهوریت وسوال او همداسې ځینې هغه تنظیمونه چمتي وو دوی به له طالبانو سره جګړه کړي او دوی دغه ګاونډیان او دغه بدبختونه به زموږ سلبینی او د دوی د اقتصاد ماشین به بیا چلانېږي خو له نیکه مرغه چې هغسې ونه شول همدا ملایانو ته چې دوی په ښه سږ نه کتل کله تورست ویلی کله بدلو پکې کتل او ځینې افغانان هم چې موږ یې حکومتونه تجربه کړي دي په دغه راز چې اوس امنیت ده امنیت نه و ټینګړی نو ځکه دغه ځینې هیوادونه هڅې کوي چې بیا خپلې نیابتي جګړې دلته راولي او بهترینه لارې زموږ ګاونډیان دي لکه پاکستان چې تل یې زموږ د هیواد په کورنۍ چارو کې لاسوهنې کړي زموږ د خلکو د سرنوشت په سر یې تجارت کړی دغه ارمان یې اوس له خاورو سره خاورو شوی هڅې کوي چې د زبرځواکونو پروژې واخلي او کمیشن وکړي بیا زموږ په هیواد کې جګړه راولي دلته د افغانستان اسلامي امره او هغه افغانان چې په هره ډله تنظیم یا ګوند کې دي هغه باید لاسونه سره ورکړي د خپل هیواد د سرتاسري امنیت د لا ټینګښت او د ځمکني بشپړتیا د ساتلو لپاره هڅې وکړي یو داسې لویه جرګه جوړ کړي چې یو قانوني حکومت ولرو او خارجي سیاست کورنۍ سیاست هم نړیوال ته معلوم شي بیا به دغه نړیوال موږ ته ګوتې نه نیسي او بې ځایه کاذبه تهمتونه به هم په افغانانو باندې نه کوي. بلې جناب اندر، خپله د ملي یووالي انګېزه خپروي، همدا اوس هم وایست چې ټول قومونه ټول ګوندونه باید ملي یووالي او یو بل ته لاس ورکړي د افغانستان په آبادۍ کې ونډه واخلي. تاسو خپلو خبرو کې اشاره وکړله هغه چا چې ویل چې مثلا ملا څه نسي کولی یا مثلا ملا نسي کولی چې حکومتداري وکړي، اما نن هغه ملا ګورو چې حکومت اداره کوي، په افغانستان کې امن راوستی دی، غلا چور فساد همدا ورک سوي دي، اقتصادي پرمختګ تاسو ګورئ. هغه کسان چې د جګړې شعار ورکوي په بهر کې ځینې د تیر جمهوریت چارواکي څه ویل لري او څه باید وکړي په داسې حال کې چې اوسنی حکومت یو کمیسون دوی ته جوړ کړی دی چې راسي په افغانستان کې خپل ژوند وکړي، اما امنیت به نه خرابوي په دولتي او نورو مواردو به کار نه لري. ګورئ په افغانستان کې ډېره اوږده جګړه تېره شوې ده. دا جګړې اکثرا دلته د زبرځواکونو د سیالیو په خاطر وي چې لکه مخکې مې ویل افغانانو قرباني ورکړې ده. افغانستان د ټولو ورونو ملتونو ګډ کور ده. په تېره کې هم ټولو تنظیمونو امتحان ورکړی، هېچا هم دلته ګلا نه دي کړي دي طالبانو په ګډون. بلې خو الحمدلله چې اوس یرغل نشته، اجنبیان نشته، سرتاسري امنیت ده،
لدې سرتاسري امنیت نه ټول ورونه ملتونه دي باید ګټه پورته کړي او هغه پخوانی د جمهوریت او یا لغنه مخکې لکه زموږ په شان چې بهر ته راغلي دي که چیرې بیرته وطن ته نه ځي هم خو د دې وطن د خلکو د سرنوشت په سر باید لوبې ونه کړي او نورو هیوادونو ته غلامي ونه کړي زړه وسوځوي او د اسلامي امارت څخه زموږ هیله دا ده چې په خپل حکومتولۍ کې اصلاحات راولي بله د نړۍ بهانې له ځانه لرې کړي او د افغانانو هغه حقوق چې په اسلام کې هم ورکړل شوي دي هغه ورته ورکړي دلته باید یو داسې همقبول حکومت وي د پردیو په لاس جوړ شوي حکومتونه که د راولپنډي وو او که د بن وو موږ یې نتیجې لیدلي دي چې په میلیونونو افغانان ووژل شول شهیدان شول او بهر ته لاړل او افغانستان هم ورام ران شو دا وطن د افغانانو ده او په یو بین الافغاني لویې جرګې سره باید موږ د خپلې حکومتولۍ راتلونکی وټاکو او که چیرې افغانان لاسونه سره ورکړي دا وطن جوړېږي که نه یې په بیا سره وایم چې نه یې موږ ته امریکا نه چین نه روسیه نه هند او نه دغه ظالم شیطاني هیوادونه چې په نوم سره اسلامي دي په حقیقت کې کفري قوانین لري موږ یې د عام ولس سره ستونزې نه لرو د دوی سیاستونه لکه د پاکستان د افغانستان لپاره خرابه ستراتیژي لري نه غواړي چې افغانان په کرار پرېږدي تاسو ولیدل چې تېره هفته یې زموږ په سپېڅلې خاوره بمبار شو کړې او د خپل هېواد امنیت نشي ساتلی د خپلو خلکو ستونزې نشي حل کولی هلته ډېر بد اقتصادي او سیاسي ستونزې دي کوشش کوي چې د دوی ستونزې موږ ور حل کړو په داسې حال کې چې موږ خپله د نړیوال ټولنې سره ستونزې لرو تعامل سیاسي وړاندې نه دی راغلی او دوی باید هسې وکړي موږ ته ښه لابیګري کړې وای برعکس امریکا هم کوشش کوي چې د روس او د چین د ایران په مقابل کې افغانستان په لوی لاس د توریستي ډلو مرکز وګرځي او اعلانونه کوي په داسې حال کې چې د اسلامي امارت امنیتي ځواکونه د ټولو توریستي ډلو په ځانګړي ډول د داعش په ځپلو کې ډېر بریالی ده بله هو که چیرې اسلامي امارت په کور دننه کې ستونزې هوارې نه کړي ټولو افغانانو ته غېږ خلاصې نه کړي دغه کمیسیونونه چې ما ستاسو څخه واورېدل دا ګټه نه کوي بلکې اساسي قانون به جوړ شي د اساسي قانون په بنسټ باید ټول افغانان د خپل هېواد په بیا رغونه کې لاس په کار شي او مټې رابډوي بله جناب اندر تاسو خپله هم نظامي تجربه لرئ تر څنګ یې سیاسي اړخ هم د دې پاکستان ستاسو خبرو کې اشاره پاکستان ته وه څه ډول یو سیاست باید غوره سي تاسو ویل چې هغه اسلامي هیوادونه چې په نوم اسلامي دي هم قانوني کفري دی څه ډول یو سیاست غوره کړي اوسنی حکومت څه باید وکړي په پیل کې زموږ تاسو ګاونډیان چې ورڅخه ښې خاطرې نه لرو همیشه د افغان خاوره باندې تور بورې کوي همیشه کله ناکله پر افغان خاوره بریدونه کوي ښه مثال یې تاسو وړاندې کړي چې پاکستان څه موده وړاندې یو برید وکړي مننه کوم افغانان باید پوه شي چې نه یوازې پاکستان ده ایران هم موږ ته ډېرې دښمنۍ راوړي دي ډېر لاسوهنې کړي دي همداسې اوس د مرکزي اسیا هېوادونو لکه تاجکستان لکه نور ځینې هېوادونه دي کوشش کوي چې د افغانستان په کورنیو چارو کې لاسوهنې وکړي خو پاکستان د امریکا او د غربي نړۍ هغه تخته د خیز ده چې همیشه یې په دا پنځه کلونو کې زموږ د هېواد په کورنیو چارو کې لاسوهنې کړي دي او دغه حکومت کفري ده او دوی په لوی لاس غواړي چې زموږ هېواد ته یوه بله جګړه راولي لنډه خبره ده که چیرې افغانان د پاکستان ایسای او پوځ ته غلامي ونه کړي د دوی د غلامي نه لاس واخلي خپلې ملي منافع په نظر کې ونیسي د خپلو خلکو وژنې د دوی د ملایانو په خوله ونه کړي زه باور لرم چې پاکستان زموږ په کورنیو چارو کې لاسوهنې نشي کولی تاسو وګورئ چې همدا اوس اسلامي امارت خپل دریز د ګاونډیو بیا په ځانګړي ډول د پاکستان سره سم غوره کړی ده د پاکستان چیغې او نارې وتلي دي پاکستان حاکمان یې لکه لیونیان په نړیوالو سټیو کې په افغانانو تهمتونه لګوي او پي ټي پي چې دوی نشي بهر کولی هغه په افغانانو باندې کوي او پاکستان ډېرې هغه څه لري چې دوی له دې موقع نه استفاده وکړي د ډیورنډ د کرغړنې کرښې
اتویش کاله پوره کیږي تر اته که زموږ خاوره ده باید را پوچې کړي خو دوی اغزن سیمه هم تېر کړی ده او هلته پښتانه او بلوڅان ډېر ځوروي وژنې بمباردونه ورباندې کړي دوی کوشش کوي چې دا سیمه کې پښتنو ته هم جګړه راولي د دواړو خواوو افغانان په جګړه سره واچوي پښتانه په خپل منځ کې دښمنان کړي دا د دوی ګټه ده او په جګړه کې د دوی ډېرې زیاتې ګټې دي چې کوشش کوي چې جګړه راولي دې سیمې ته خو پاکستان دې په دې پوه شي نور هغه وخت لرلی چې دوی به د افغانستان د خلکو په سرنوشت لوبې کولې افغانان راویښ شوي دي ځینې د دوی غلامان شاید پاتې وي دغه د داعش مرکزونه په پاکستان کې دي او د افغانانو له فقر او بدبختي نه او د ځینو خپلو اندر صاحب اندر صاحب ځینې بلې ستاسو خبرو کې داسې یو څه و بلې مخه به ان شاء الله ونیم اندر صاحب ستاسو خبرو کې داسې یو څه و چې ځینې د پاکستان غلامان پاتې دي څوک دي ښاغلی اندر د پاکستان غلامان په پخوانیو مجاهدینو کې وخت ورغلي چې دوی سره ناست دي بلې او د پاکستان غلامان شاید په طالبانو کمی دي په دې باندې موږ سترګې نه شو پټولی هلته افغانان 15 کاله وو کمپونه وو د هغوی ایسای او د امریکا او د نورو غربي نړۍ د انګرېزانو استخباراتو د افغانانو نه ډېرې ګټې پټه کړې دي او ډېرې اجیسان کړي دي موږ هیله من یو چې اسلامي امارت په لومړي سر کې په خپلو ادارو په امنیتي ارګانونو او په خپلو کسانو کې یو داسې فلتري کار وکړي چې د پاکستان او که د هر هېواد اجنټان وي هغه په خپله سزا د عمل ورسوي تر څو زموږ په هېواد کې د پاکستان او د نورو هېوادو د لاسوهنې لپاره شرایط اماده نه شي دا موږ یو چې روسان هم هم راوسي دي دا موږ یو چې امریکایان ته هم لاره برابره کړې دا موږ یو چې پاکستان ته هم غلامي کړې ده ایران ته هم غلامي کړې ده همدا اوس زموږ ځینې سیاسیون د دې لپاره چې له طالبانو سره مخالفت لري د هر هېواد حتی د پاکستان د هوایي برید ملاتړ اعلان کړ داسې ظالمان موږ لرو نو دا افغانان دي چې شرایط عمله کړي موږ باید اول د پردیو غلامان په دار کړو تر څو دا وطن نور له دغسې اجنبیانو د غلامانو او د پردیو د خدمتکوونکو نه خلاص بله جناب انتر لتورون سره د کابل او اسلام آباد اړیکې د جوړښت لور ته تلای سي که چیرې یو پر بل تور لګول کیږي یا مثلا همیشه پاکستان تور پوری کړی ولې نه موږ نه یوازې د پاکستان بلکې د ټولو ګاونډیو د سیمې او د نړۍ هېوادو چې همدو خو زموږ هېواد ګران کړی ده زموږ ورونه یې په جنګ اچولي خو بیا هم د دوی سیاسي اقتصادي فرهنګي ډیپلوماتي ګاډیو کې ډېره زیاته اړتیا لرو چې دا باید موږ ورسره وکړو خو پاکستان چې تلې خوبونه لیدلي دي د افغانستان د جغرافیې لپاره نه یوازې چې د راټکه زړه سوی نور کې هم وړاندې راغلي دا سیمې خاردار به د دوی لرې کېږي دوی په سلهاوو کیلومتره وړاندې راغلي خپل سر یې دا اغزن سیم تېر کړی ده دلته زموږ د خوا څخه اپراسیون او نظامیان او د سیمې د پېژندلو کې حاضر نه وو دوی په خپل ځای ډېرې کړې کړي دي لیدل خو د افغانستان له دایمي امنیت تلپاتې سوله په افغانستان کې ښه وضعیت نه یوازې د پاکستان بلکې د ټولو ګاونډیو لپاره ډېر ګټور تمامېدی شي همدا اوس د دوی ترانزیتي لاره له افغانستانه د مرکزي اسیا ته د مرکزي اسیا د هېوادو لاره جنوبي اسیا ته د افغانستانه ده نو دا ظالمان ولې نه غواړي چې په افغانستان کې امنیت شي بلې جناب اندر د دا سورز په هیله او دا سورز برازي چې کوم اغزن تار چې ډيري افغانان قرباني سوي دي له منځه به ځي د یو افغان نظامي په توګه چې په تیر کې په نظامي برخه کې فاته سوي یاست د پاکستان یا د پنجاب پر وړاندې مو دریځ څه دی مننه کوم موږ د پاکستان سره کسان بیر مشترکات بله خو د پاکستان سره موږ د جغرافیې سره پاکستان عام ولسی دی شریف کو ایسای همداسې پنجاب چې نه یوازې په افغانانو باندې ظلمونه کړي بلکې په خپله په پښتنو بلوچو په سندانو باندې ظلمونه روا کړي دي د دوی په ضد سره باید موږ خپل یووالی او خپل د افغانستان د حکومت جوړونې کارونه وکړو دوی ته یوازینی جواب زموږ یووالی ده چې موږ د دوی سره خپلې هغه پخوانۍ ستونزې مواری کو او
پاکستان حاکمان د لوډ سپیکر معنا لري هغوی ټول هغه صلاحیت د فوج او د استخباراتو په راس کې او د فوج د استخباراتو د امریکا او د انګلیز نه تنخواګانې اخلي په عمق د ستراتیژیک افغانانو ته هیڅ راز بدون نه راولي نو ټول افغانان دلته یو موټی شي او د افغانستان اسلامي امارت باید له دوی سره متقابلا دریځ ونیسي که نه وي دوی ډېر خوبونه دي د دوی سره زموږ ښه روابط که چېرې موږ یې غواړو دوی له دې نه استفاده کوي موږ باید په نړیوالو هېوادونو کې دوستان پیدا کړو او د پاکستان دغه د 15 کړنې او دا اوس د دروغو تهمتونه یې باید نړۍ ته افشا کړو ملګري ملتونو کې باید موږ خپله استازولي ولرو تر څو هغوی هم د پاکستان په کړنو خبر شي او زموږ خاوره راټکه موږ ته راکړي اندر صاحب بل استاد دریت سره د دې ستونزې موږ خپل خاور امنیت کو او په سیمه باندې هم ستونزې او توریستي ډلې وي پر وړاندې به یې څه ډول عمل کوي ښاغلی اندړ دریځ دې څه دی بخښنه غواړم که له سره بلې همدا سکړونو په نتیجه کې ستا دریځ څه دی ښاغلی اندړ پر وړاندې څه ډول عمل کوئ ډېر ښه لکه په تېره اونۍ کې چې دوی زموږ په سپېڅلې خاورې بمبار وکړ او هغه کس عبدالله شاه چې دوی ویلي وو هغه خپله په یو ویډیو کې په سویلي وزیرستان کې راڅرګند شو زموږ بېګناه خویندې او ماشومان یې ووژل او د افغانستان د اسلامي امارت د وسلوال پوځ د سرحدي ځواکونو د دوی په پوستو حملې وکړې په دغه راز سره باید موږ سره متقابلا عمل وکړو که چېرې دوی ته خپل افغاني غیرت چې دوی فکر کوي زموږ افغاني غیرت دلته شوی ده ور وې نه کوي دوی به نورې لوبې وکړي په دوی باندې باید حملې وکړو خو یوه خبره د افغانانو لپاره ډېره مهمه ده چې پاکستان قصدا او عمدن غواړي چې موږ په خپلو پښتنو ورونو حملې وکړو په پښتونخوا کې په بلوچستان کې باید موږ حملې ونه کړو زموږ حملې باید په کراچۍ لاهور په پنجاب کې وي تر څو دوی ولړجېږي دوی خو همدغه تمه یې ده چې د دواړو غاړو د ډیورنډ کرښې پښتانه په جګړه سره واچوي زموږ د ځواکونو حملې باید په پنجاب کې وي بله په سیمه کې د امنیت ساتلو لپاره ښاغلی اندړ یوازې د اوسني حکومت کار دی چې ترسره یې کنه ګاونډي هېوادونه هم باید ونډه ولري ګورئ توریزم چې دوی نارې وایي او افغانان یې دا 15 کاله قرباني دي بله او دوی په لوی لاس توریستي ډلې که داعش ده که نورې لشکرتبه دي دا یوه افغاني بیز نه لري نه زموږ سره مذهبي نه کلتوري نه ژبني اړیکې لري دا ټول د زبرځواکونو د استخباراتو په راز جوړې شوي دي که چېرې واقعا د سیمې هېوادونه د روسیې چین ایران همداسې د هند په ګډون او د امریکا په ګډون نړیوال زبرځواکونه او زموږ ګاونډیان غواړي چې د توریزم او توریستي ډلو پر ضد په رښتیا سره مقابله وشي باید د افغانستان اسلامي امارت سره سیاسي تعامل جوړ شي زموږ حکومت پر او یو ګډ عملیاتي او اپراتیون پلان جوړ شي تر څو د دغې پدیدې مقابل کې ښه مبارزه وشي او سرکوب شي او د دوی ریښې پیدا شي دا خو ډېر لوجستیکي او مادي بودیجو ته اړتیا لري دا له کومه کېږي چې ټوله نړۍ ته ډارېږي د دې مقابل باید یوازې افغانان نه وي بلکې د سیمې هېوادونه ټول له موږ سره یو ځای شي ډېره مننه په اخر کې که دا راته وویل ښاغلی اندړ اوسنی حکومت باید حق اولیت څه ته ورکړي تر څو حکومتي برخه لا هم پیاوړې او قوي سي او یو داسې نظام په افغانستان کې ولرو یو داسې یو پیاوړی نظام وي چې بیا یې پر وړاندې هیڅوک هم ونه درېږي څه کول پکار دي ډېره ښه پوښتنه ده موږ دا 2.5 کاله کې افغانستان اسلامي ته وړاندیزونه کوو چې ګورئ جګړه ختمه ده جنوبیان ورک موږ ټول افغانان یو ورونه یو او ټول هغه مرور ورونه چې بهر ته په جمهوریت کې کار کوو تښتېدلي او یا پخواني کادرونه باید را وغواړو موږ به هېواد کې باید یو داسې حکومت جوړ کړو ټول افغانان خوشحاله وي او ټول افغانان د دې پټولۍ په هنداره کې ځان وویني تاسو به بیا وګورئ چې موږ د خپلو معدنونو نه د خپل دغه ستراتیژیکي او جیو پولیټیک موقعیت نه څنګه د خپلو ګټو د خپلو خلکو د ګټو لپاره استفاده وکړو ټوله نړۍ زموږ جغرافیې ته غله ده خو موږ تا
تاسو وینئ چې دولس میلیونه مهاجر اوس هم زموږ کډونه وځي په هېواد کې فقر تقریبي ده. د دې لپاره اسلامي امارت دنده لري چې د یو دایمي حکومت د جوړولو لپاره د ټولو افغانانو حق حقوق ورکړي، په ځانګړي ډول زموږ د خویندو د تعلیم حق باید ورته ورکړي، تر څو دا وطن لکه د خویندو او د وروڼو په شان په ګډه سره آباد کړو او د نړۍ خیال کړو. دغه ورتجي او خاین مزدور ځینې هېوادونه چې زموږ افغانانو ته څنګه د دوی تمې هم وچکېږي، دا په موږ افغانانو پورې کړي چې څنګه کولی شو موږ دلته یو قوي افغان اسلامي حکومت ولرو. بله، ډېر ډېر مننه کوم. د پوځي او نظامی او سیاسي چارو کارپوه ښاغلی احمد خان اندړ چې تر دا وخته هم زموږ سره د نن شپې په نن خبره کې بحث کوي، کور مو ودان. مننه کوم ښاغلی. درنو لیدونکو، راسره خبرونه کې پوځي شنونکی ښاغلی احمد خان اندړ صاحب میلمه و. دا د نن شپې د نن خبره. تر بیا ښه وخت.